السلام علیکم منم عابد رحمان دو دا ورډپریس کورس دویمه ویډیو دا کلاس کې زه تاسو ته ټیچ کوم چې ورډپریس څو قسمه یو سکیل چې پکې نه نور قسمونه وي یا پارټونه وي په ورډپریس کې هم دوه قسمه وي ورډپریس یو ته ویلی شي wordpress.org بل ته ویلی شي wordpress.com په دغه کې صرف دومره فرق دی چې په دغه کې فری او پیډ خبره فری او پیډ دا دی چې کوم ورډپریس اورجی دی داسې فیچر موږ لرو کوي چې بالکل فری کې ملویږي لکه یو انالیټکس ته انالیټکس مطلب دا دی چې انالیټکس دا یو قسمه ریزلټ وي چې ته په ویب سایټ باندې دومره خلک په یوه میاشت کې یا په هفته کې یا په نن ورځ باندې دومره خلک وي انالیټکس کې یو دا هغه فیچر دی چې ریجن ته ښایي چې یاره دا پاکستانی و دا انډین و یا پلانکي لوکیشن نه کس د انټرنیټ استعمالوي و ته ویب سایټ یې سرچ کړی و هغه بیا دا مې ته وښایي چې فیسبوک کې لینک باندې کلیک کړو ته هغه یا په یوټیوب کې کلیک لینک باندې کلیک کړو هغه یا یې په خپله په ګوګل کې سرچ کړو دا انالیټکس ته هغه ریزلټ وښایي چې کوم یوزر رسي یوزر ریزلټ یې ته وښایي دا یې ته وښایي چې دومره خلک په دومره ټیم کې راغل لوکیشن یې ته وښایي چې پلانکي ملک والا ټایم یې ته وښایي چې دومره ټایم یې پې سپینډ کړو او همداسې هم نور ریزلټونه په او آر جي کې چې کوم دی ورډپریس او آر جي کې دا انالیټکس آپشن شته په فری کې ته ملویږي په ډاټ کام کې دا آپشن فری کې نه ملویږي هغه پر خپلې پیسې پې کوې یو خپل سبسکرپشن وي هغه وخلې هغه نه بعد ته دا فیچر کې ملویږي دویم آپشن هوسټینګ او ډومین ریلیټډ دی هوسټینګ ډومین ریلیټډ دی چې ډاټ کام ته نه فری هغه نه هېر کړئ چې کله ته د هوسټینګ واخلې په دا کې یو خاص قسم سټوریج ورکوي 30 جی بي 15 جی بي یا 50 جی بي او آر جي کې دا هغه نشته څنګه چې تو یو کمپنۍ نه هوسټینګ یا ډومین واخیستو هغه که انلیمیټډ و نو ته انلیمیټډ سټوریج استعمالولی شي په ډاټ کام کې نشته کله چې ته انلیمیټډ سټوریج استعمالوي هغې پر خپلې پیسې پې کوې دریم آپشن او فرق په ډاټ کام او ورډپریس ډاټ کام کې په ورډپریس او آر جي کې دی په ډاټ کام کې کسټم ډومین نشي استعمالولی او که استعمالوي نو خاص د ډاټ کام د ورډپریس ډاټ کام نه وي هوسټینګ اخلي په او آر جي کې دا نشته په هر ځای نه چې ته هوسټینګ اخلي نو صرف یې سالینګ کول دي د خپل ویب سایټ سره نو کار کوي په ډاټ کام کې دا فیچر نشته چې ته هر ځای ډومین یا بل د کمپنۍ ډومین یا هوسټینګ سره لینکوي نو هغې پر خپلې پیسې سره چارج کوي لوړم فرق په ورډپریس ډاټ کام او آر جي کې دا دی چې او آر جي چې کوم ورډپریس ډاټ او آر جي کې دا سرچ انجن اپټمایزیشن پلګین چې کومې وي یا تیم کې چې کوم ایس یو کوم آپشن وي دا فل ورکوي فل فرینډلی دی مطلب چې څومره سرچ انجن اپټمایزیشن کار کې کولی شي نو تو باندې څه هغه نشته پابندي نشته په ورډپریس ډاټ کام کې دا چې کله ته د خپل ویب سایټ هغه کوې ایس یو کوې او ډاټ کام او ورډپریس ډاټ کام دې انسټال کړی نو دغه پر ایکسټرا پیسې پې کوي یا ایکسټرا پلګین چې کله اخلې نو دغه پر خپل سبسکرپشن کوي نظام دا دی چې کله نوی پلګین یو خاص کار پر ایډ کوي په او آر جي کې تو ته هېڅ ریسټریکشن پته نشته چې څنګه که فری پلګین استعمالوي یا پیډ پلګین استعمالوي نو انسټال کولی شي ډاټ کام کې چې کله نوی پلګین ایډ کوي نو هغې پر خپلې پیسې ایکسټرا پیسې کوي پې کوي هغه نه بعد ته ته آپشن شپږم آپشن دا دی مونیټایزیشن او دا ټول نه مین آپشن دی مونیټایزیشن مطلب دی چې ته یو کار کوې که په چینل باندې په ویب سایټ باندې یا په پیج باندې یا په عام لیول کې چې موږ وښیو عام زندګي کې چې کله ته یوه مزدوري شي کوې هغه په اخر کې یا په یو خاص ټایم بعد ته پیسې ملویږي کله چې ته ورډپریس ویب سایټ جوړ کړي یا بل ویب سایټ جوړ کړي ته کنټینټ پې اپلوډ کوې که هغه بیا کورس وي که جوب ویب سایټ وي کار قسم وي خو تو مقصد پیسې ګټل وي ډاټ کام ته په دا کې رکاوټ جوړیږي کله چې ایډورټایزمنټ په خپل ویب سایټ باندې کوي مطلب چې زه چې کم کنټینټ اخلم په دا باندې ایډورټایزمنټ راشي زه پیسې وګټم ډاټ کام په مخه کې ته راشي ورډپریس ډاټ کام ته وي چې که ته ایډورټایزمنټ کول غواړې په خپل ویب سایټ نو هغه پر خپلې موږ سبسکرپشن هغه یو فیچر دی او اخلي هغه نه بعد تو په چینل باندې یا تو چې کوم ویب سایټ دی په دا باندې ایډورټایزمنټ رسي په او آر جي کې هېڅ دا هغه نشته چې تو نه ایکسټرا پیسې هغه کې بالکل چې څنګه تو ویب سایټ رینک شي مطلب خلک پې رزیو شي نو ته بل ایډورټایزمنټ ته اپلای کولی شي مونیټایزیشن ته اپلای کولی شي نو تو په هغه باندې ایډورټایزمنټ رسي او اووم فیچر دی
چې فول کنټرول په ډاټ کام کې تو ته فول کنټرول نه میلویږي د کسټمایز کولو د اپیرنس چینج کولو او په او ار جي کې تو ته فول کنټرول دی چې څه شی کې چینج کوي چینج کوه او چې شی نه وي خوښ بیا ته ډیلیټ کوه او که نوی ایډ شی کې ایډ کوي نو ایډ کولی شي. نو مین فرق په دا کې دا ست دغه نور هم کې وي خو مین چې کوم غټ غټ فرق دی دغه کې. اوس اخیر سجیشن دا چې WordPress .com ما استعمالوه. کله ته چې بګینر یې WordPress .com بالکل ما استعماله بلکې WordPress.org استعمال کا او انسټال کا چې 1 روپۍ هم پکې ته خرڅ نه کې او چې کم ته کومه زده کړه کوې د ویب سایټ جوړولو په فری کې ته زده کړه هم وکړې فری کې ویب سایټ هم جوړ کړي سرچ انجن اپټیمایزیشن یې هم وکړې کوم ته ویب سایټ ښه و رینک کې په ګوګل رینک کې شو مطلب ویزیټر یې زیات شول نو ته بیا مونټایزیشن هم چې کولی شي. فول کنټرول ته ویب سایټ جوړ کړی د بلاګ لپاره خو ته غواړې چې دا ویب سایټ وزه ای کامرس ته هم هغه کم چینج کول غواړم آنلاین دکان ته جوړ کم او ار جي کې بالکل کولی شي فری کې ډاټ کام ته بار بار رکاوټ په هر یو آپشن کې جوړېږي. نو اخر سجیشن دا چې کله ته WordPress انسټال کوې نو WordPress.com انسټال کوه او WordPress.org استعمال کا او انسټال